وخته چې زما د دلداري قصو ده ده کنا ستا د خایس د مکارې قصو ده ده او زما د لیونتوب قصه تر لری رسیدلې زما د لیونتوب قصه تر لری رسیدلې آشنا که د رقیب د بدنیتۍ قصه وګده ده او مجنون به رسوا شوی وي بلا په محبت کې مجنون به رسوا شوی وي بلا په محبت کې کنا د لیونۍ د رسوایۍ قصه وګده ده او مجنون به رسوا شوی وي بلا په محبت کې کنا د لیونۍ د رسوایۍ قصه وګده ده او زیاتیږي دا داسې دی چې ستا شور د سخاوت خیجي په دره دنیا خور دی ستا شور د سخاوت خیجي په دره دنیا خور دی زیاتیږي با زما د غریبۍ قصه اوږده ده او پرون هم و نن شته دی لیونۍ سبا به هم یې پرون هم و نن شته دی لیونۍ سبا به هم یې او په دې ورشو د پند د ګلالۍ قصه اوږده ده او زما د سجدو قصه اوږده شوه نه ختمیږي زما د سجدو قصه اوږده شوه نه ختمیږي نیازبینه یاره ستا د بې نیازۍ قصه اوږده ده او بل دی چې انا او سنډي سور د خایس نن هم د کتو دی انا او سنډي سور د خایس نن هم د کتو دی او دا ځکه د مین د بې ارزۍ قصه اوږده ده او د خولی د راتلو د احسانونو بار بدرونی د خولی د راتلو ایاز خان په باره کې به دا شعر وایي د خولی د راتلو د احسانونو بار بدرونی کنا زما د عمر د زارۍ قصه اوږده ده او تر دې حد دې مینه کړه را لویا اګرواله تر دې حد دې مینه کړه را لویا اګرواله کارش و په دنیا ستا د خواري قصه اوږده ده چې هغه سجده یوه سجده د سجدو سرداره هغه سجده یوه سجده د سجدو سرداره هغه په یو قدم منزلو ته د تلو سرداره هغه فرعون ته د موسی د جوړېدو سرداره هغه د ظلم د محلو نړېدو سرداره راځه چې ورشو چم د خولی تا دا څنګه کیږي د توري لاندې دا وګر د مینې برند سترګې د توري لاندې دا وګر د مینې برند سترګې د وخت د جبر او د ظلم مخ کې څنګه ودرېږي او هغه اظهار د یارانی د جانان څنګه کوي هغه اظهار د یارانی د جانان څنګه کوي هغه د صبر او د غم په غرونو څنګه خیږي هغه د وخت د کرکې ښکار څومره په نرمه ژبه د خپلې کلکې ارادې پشا ولاړ ښکارېږي هغه د ظلم او ظالمانو مینځ کې هسکه غړۍ هغه د ظلم او ظالمانو مینځ کې هسکه غړۍ په زنځیرونو او زولنو کې بند په بند تړلې د سیاد مخکې لا پشان د شهنشاه رواني د غاصبانو په دربار کې خاموشي غوندې شي یروی هر طرف ته هر سړی حیران غوندي د هر چا سترګې په مقتل یې په جلاد پرتی وي د تنې سر جدا شي څنګه سجدې لرا شي د مقتل هر سړی خاموشه سترګې پټې لاړ شي د دې سجدې نه رستو ښکلی د یار غېږ له لاړ شي هغه سجده د سجدو هغه سجده یوه سجده د سجدو سرداره هغه د ظلم د محلو نړېدو سردار